چې د زړه ټول ارموندونه مې نشتۍ خوړلي دي، ځوانون مې د تربرې سره بادۍ خوړلي دي. مننه وی چې نیکرو ته سوتلی وي، ارمون مې په ونه خود د کښلي وطن غرینه مې پردۍ خوړلي دي. مننه وی چې د میش ځکه په ژوند کښې ترقي په نصیب نه شوه، ځوانون دي که مشرون دي بدبختۍ خوړلي دي. مننه ویلې چې د میش د وطن ژڼې وي چا نه شول ټولولی. د میش د وطن ژڼې وي وی چې د میش د وطن ژڼې وي چا نه شول ټولولی، ټوټې ټوټې په غرینه کښې مې ژۍ خوړلي دي. مننه وی چې و قبر ته مې ورې ورې کیسه وا چې ورتوی نه شو، اډینه مې رټ ستړې مزدورۍ خوړلي دي. وی چې د مو په ټول بدن کښې روغه وینه پوتې نه شوه، رګینه مې د مینې بیمورۍ خوړلي دي. مننه وی چې حکمت وزیره ته یې چې په مړې سترګې مایان وې، واشي در پسې هغې لیوانۍ خوړلي دي. او وی چې حکمت وزیره ته یې چې په مړې سترګې مایان وې، وی چې واشي در پسې هغې لیوانۍ خوړلي دي. ګذرینه یور در ووتله، د ګذرینه یور در ووتله، لمبه د زړه د کور در ووتله، په دیوله پورې دوره نقشینه په دروازه مې مور در ووتله. زون در خمړاوه لاک مرته پړی دی، زون در خمړاوه لاک مرته پړی دی، ډېر مې درته ویل چې ژوند نیمګړی دی. او پلور د روخه شپېږ لکه کلدورې سسو نه غوښته، پلور د روخه شپېږ لکه کلدورې سسو نه غوښته، یور دې په دریوب ور پورې ستړی دی. او اچ تجدیدان دې ورکوای نشو، اچ تجدیدان دې ورکوای نشو، پروت په چولاک شي لکه مړی دی. او ته ګړی په لاپې ډکوه دمره، ته ګړی په لاپې ډکوه دمره، چا ویل چې اشنا دې له باغړی دی. او دا دوران مسیر و اخر ځون ویژني، څومره ډېر نصیحت مې درته کړی دی. زړه مې بې صبره صبرېدلی نه شي، یخ بې منزله دی منزل ته رسېدلی نه شي. زړه مې بې صبره صبرېدلی نه شي، یخ بې منزله دی منزل ته رسېدلی نه شي. دومره یې هېر کړمه چې اوس مې یادولی نه شي، دومره یې هېر کړمه چې اوس یې چېرته مخ ته ورشم، دومره یې هېر کړمه چې اوس مې پېژندلی نه شي. دومره یې بدحال کړمه چې په زړه کمزورې وي هغه راته کتلی نه شي، دومره یې بدحال کړمه زه چې په زړه کمزورې وي هغه راته کتلی نه شي. او د زړه زخمونه ورته څنګ وښایم، د زړه زخمونه ورته څنګ وښایم، د اسمان ستوري څوک شمارلی نه شي. د زړه زخمونه ورته څنګ وښایم، د اسمان ستوري څوک شمارلی نه شي. د زړه زخمونه ورته څنګ وښایم، د اسمان ستوري څوک شمارلی نه شي. او جرګه راولېږه چې کیسه ورته د مینې محبت وکړمه، جرګه راولېږه چې کیسه ورته د مینې محبت وکړمه، زما د مینې محبت کیسه تنها سړی زغملی نه شي. او تیمور پاگل به په هوا باندې څه وګرځي، تیمور په مځکه باندې بوج دی چې په مځکه ګرځېدلی نه شي. د ستا د سترګې اوښکه کله پې پرېوتله، بس تصویرونو مې لمبې واخیستې، چې ستا د سترګې اوښکه کله پې پرېوتله، بس تصویرونو مې لمبې واخیستې، چې ستا د محبت غم زما ژوند ته راغې، نورو غمونو مې لمبې واخیستې، چې ستا د مرګ اعلان مې واورېدو، دواړو غوږونو مې لمبې واخیستې، چې مې ولیدو د خان استقبال، بیا مې د ځان استقبال، تشه جیپونو مې لمبې واخیستې. د سپین قلم لاسونه په تور ټوپک پرېوتو، دواړو لاسونو مې لمبې واخیستې. او ما تیمور د ستا ذکر څه وکړو چې ټولو شعرونو مې لمبې واخیستې.